پیشا ګردو خلکو ته دا وایم یو ډیر لوی محفل په هغه کې گورنر صاحب هم ناست و په هغه کې یو چیف جسټیس ریټایرډ و هغه هم ناست و ډاکټران هم ډیر لوی لوی ناست و نو په هغه مجلس کې یو دوه منسټران هم ناست و نو په هغه مجلس کې چې به هر څوک را ولاړ شو د خپلې محکمې خبرې کولې یو بیروکریټ و ریټایرډ هغه د بیروکریسي خبرې کولې منسټر چې را ولاړ شو هغه خپل تعریف کوو یا ګورنر صاحب خپل چیف جسټیس چې و هغه د عدالتو خبره کول نو ما هغوی ته دا خبره وکړه مال ډېره د افسوس خبره ده چې په دې ټوله محفل کې چا د هنرمند خبره ونه کړه نو زه اوس د دې هنرمند تاسې ته ګټه درسوم ما چې ډاکټر ته ورشي ډاکټر دې ژړوي یو وارې د ده فیس بیا د ده دوایانې بیا هسې رنځور خوارکۍ خپله ډېر په عذابي که نه دغه رقم عدالت ته چې ورشي هغه دې ژړوي ځغلوي که نه په کلو کلو دې مطلب ستړی کوي دغه رقم چې ورسې څه نومېږي ګورنر صاحب ته وزیر اعلی صاحب ته د حکومت حال تاسو ته معلوم دی که نه نو دغه یو واحد خلک دي چې ماښام ته د ټي وي په ډرامه کې د اکټر په حیثیت باندې وویني دغه یو واحد خلک دي چې ته د دوی یو سندره واورې استا پریشانیانې در کمی کی مګر زه دا درته وایم چې په دنیا کې د هنرمند ډیر لوی قدر دی زموږ په معاشره کې د هغه سړي ډیر لوی قدر دی چې یو پنځوس توپکیان په پسې او دی مخته روانې د هغه سړي ډیر لوی قدر دی چې هغه دا ټولنه خرابه کړې ده دا زموږ یو بدبختي ده که نه ځکه چې دلته زموږ خلک پیسو ته ګوري او پیسو ته دا نه ګوري چې دا پیسې په کم چم ګټل سوي دي دوی صرف پیسو ته ګوري محل ته ګوري ګاډیانو ته ګوري امان الله صاحب زه خالي یو خبره کوم معلومات دپاره دا اوس په انډیا کې د امبانی د زوی چې کوم واده و په دې کې یو سینګره وه ریحنه نومېږي کرسچنه ده غالباً که یو دوی ده خو ډېره مشهوره ده دا خالي راغلې د یو شل منټه پرفارمنس یې کړی دی دوه سوه کروړه اماونټ یې دی ته ورکړی دی خالي په دا شل منټه باندې نو خلک یې په قدر خبر دی او موږ یې نه یو خبر دا نو یو زموږ بدنصیبي ده اوس چې دی زه د شاعري په حواله باندې د انیل جان سره دا خبره کوم دا ډیر خلک دغه یوه ګیله کوي که نه چې چونکې پښتون چې دی د پښتون د یو انګریز یا د پښتون د یو بل کوم لږ فرق دی پښتون چې دی لږ قبایلي روایات لري لږ دا رقم سخت مزاج لري نو هغه یو شاعر لیکله نو هغه چې کوم موسیقار و کمپوزر چې و نو هغه دا ویلی چې دا سندره هغه شاعر چې و اته ویشت واره یې ولیکل د به راوړه ما به ویل نه نه دا ځای یې لږ غلط دی بیا به دی ولاړی بیا به ده لیکلی و بیا به یې راوړه وایي اته ویشتم وار یې راوغورځوله په غوسه باندې او دی ولاړی نو هغه سندرې چې بیا ریکارډ سوه چې ادوی کا چاند هو یا آبتاب هو جو بی هو تم خدا کی قسم لا جواب هو هغه سندرې بیا د کال بهترینه سندره هم سوه نو سړی چې ډېرې سندرې زما په خیال نه ووایي لږ ووایي لیکن ښه ووایي تاسو څه وایئ ډېر ښه خبرې ده امان الله صاحب ما یو بله مرکه کوم هم دغه خبر وکړي اکثره خلق زما څه خوا به ده کې وایي ما دا وویل چې وروره د هغه خلقو موسیقي او غزل خوان لري زموږ غنه لري خبره دغه ده چې هغه خلکو پر یو غزل باندې ډېر سوچ لګي ډېر تیم لګي په موسیقي باندې په شاعري باندې په کمپوز باندې د هغو خلکو موسیقي خوان کی غزل خوان کی تر اوس پاتې شي صدبار وي زموږ چې دی په یو ورځ کې په یو ګنټه کې دوه غزل ریکارډ کیږي اوس په استودیوانو کې داسې یو رواج وتلی دی فقط هنرمند ځي وکل کوي بس په یو ګنټه کې درې غزل څلور غزل وکل کوي بس راوځي هغه څه څه خوان به وي څه کیف به وي هېڅ شی به نه وي لیکن زه اوس دا غواړم چې یو ډېر پر خونده او پر کیفه سندره موږ ته وړاندې کړي انیل بخش جان څنګه مهرباني بلې ملګرو اوس چې دی د شاعرانو خبره روانه ده نو زه به هم د یو شاعر یو کوچنۍ شاعري درته ووایم او دا شاعري عجبه دا ده چې په روژه کې لیکل سوې وه په روژه کې یو واقعه د ده سره سوې وه ده چې دا واقعه ماته بیان کړه نو په دې باندې بیا ما یو کوشش کړی دی لږ مې شاعري پر جوړه کړه نو شاعري دا وه عجبه پیشلمی و دیګونو کې ګړبی و چپه دیګو دیګړی و راپورته سوم له خوبه شین سترګۍ غټ پشی و عمر یې ډېر دی که نه نو راپورته سوم له خوبه شین سترګۍ غټ پشی و په خوله کې یې بوټۍ وه سینې که د پښتۍ وه دی مخ ته موږ له شا څه خانمه که مورکۍ وه پشی دیوال ته وخوت زه هم پسې ختلی د درختې تور ټوب کړه زه هم پسې ور ټوب سوم دی ولاړو د درختې سر ته زه هم پسې ور شک سوم خو لاندې تس پر کټ سوم
حیران راته پیشی دی چې دا سړی دی که پیشی دی مورکی هم په غوسه ده بیګم خفه خفه ده سبا فرض روژه ده د غوښې یو ټوټه ده په دې باندې جګړه ده ګلۍ شور شرابه ده خبره محله ده پیشی راته په ضد دی زه هم ورته په ضد یم اخر ولاړم و کور ته کلاشینکوف مې کوي راپورته پر کړې مې ضربه ده خطا مې نشانه ده پیشی په پیدوسو بوټی رای لکړه چک چک کی گاونډیانو کریچ کریچ سو د سلفیانو بوټی چې رای لسو نو ما باندې حمله کړه چې ما به اوس خوړله شروع سول اذانونه ما وچی چل غاښونه شکنزل میکړل مولاته او نن وتم کلاته بوټی میکړه ارتاو په شاخ کې سو پساو رښتیا دی چا ویلی نصیبونه لیکل سوی موږ واړه سو ناکام دانه دانه په لیکای کانه والے کا نام پیشی بوټی خړلې اوس اودا د په آرام پام کوا جانان پام ک عام وکتو عام اک پکشی وی د خاصو عام پام کوا پام پام کوا واه ډیر څه ډیر څه ډیر څه